ارکه سم باندې یو زین کې بازار خبره کړې ده رشکه مې زین کې بازار ته یو خبره کړې ده ګاډي باندې او ته په دې ګاډو کې مونږ کوم ګاډي پرې مونږ باغ ګاډي پرې تاسو ته متعلق ایمرجنسی ویکل بتا سو پیجن ہے کہ پکم کی بیمار دے پکم موٹر کے دا سے یو کس یا ور سربل یو ملگرے چاہس خاص ضرورت دا پارا دے بازار تا رہو دے ویت گائیڈ لائن بے بطلب دا دے پرے جالے کا فوراں بزانا ہو کے ٹھیک شوا دا دین علاوہ چی نور سا حرکت دا دا با حل تا با پرابلم پوری بلا ضرورت کو بلاویگی ریحلا پر کارروائی کو